بے سوال بدا ما دای چی ریاست سنگ جوڑ شو ولی جوڑ شو تا جی پسوات کے یوسفزے قوم آباد دے اکثریت دا یوسفزو دے پغرونو کے گجران دی لگو تعداد ہم تقریباً 20% پوری بھی کم از کمی او دا سے نور خدا کم آباد دے پکے لیکن غربان علاقہ سے کم دا باقی کی دا ہر دن خدا کرا گلے دے آباد شوئے دے پکے خطک پکی ہم دی شنواری پکی ہم دی ہر قسم خدا پکی کرا گلے دے واکثریت دا یوسف زود ہے تی تقریباً سلو نیم سو کالا مخی دلتا کرا گلی یا پینزہ سو کالا مخی او دلتا کی چی کم اگا مخی نیس واتیانو او پختانو آئی دا دیزا نوشلد او آگی لارو پا علائی کے او عباسین پا علاقہ کی دیر شو عباد شو بیاد پا دی علاقہ کی یو عجیبا طریقہ وا اداوا چی یو خیل بو نو آبا پا اخپل علاقہ کی پینزک آدھو او پینزه که ده پس پا آغا زمک آغا پر خودا او بل ده لبتو آغا ده بل خیر ده تو ال تکیوات ده دیتا بای بدل وی ده بدل سیستم چی اونو دیر خراب سیستمو ده درست چی اون خنو زکا چی چا پوخ کور نجوڑو چا دوانی بوٹی انا لگو باغونا چا نجوڑو ول زکا بای پینزه که ده پس مونگ اسیم فریدو نا کور بیم دو نا قدر جوڑ کو چھو بڑ سڑے برا گئے پا بار اخلاس نا بدان نا بڑ نوے جوڑ کو سوات دیر پتنزول کی روانو او کم نظام چھو اگام دا خانی سسٹمو نو اگی ولگی دو اگو وی چھو منگر دلتک یو بادشاہی گوڑو یو بادشاہی لکہ چھو پوخا سسٹم کو بادشاہ نو گا نا جی جی دا دماغ دا سیخود اس طرح دا جی جی نو دل تکی زمان دا نکر نکر سیدو بابا تی عدی گی جی اگا دا دی طور خلق و مشر و آغو با عزت کاؤ او زمان پنیزون دیر خسر ہو جی اگا خپل پیدی دا پانگریزی کی تکی ایکسپلائٹ کری نو جی جی اگا تا دا بچه سطح شو اگر زو بچه ای نکم نو اگر ایزو بتا ستو سوکسڑے در کم نو دا سیتانے یو سید چنو میں او سید اکبر شاہ اگر نو میں تجویز کو او اگر آگے پسوات کے بادشاہ شاہ ردی کی تقریباً 150 کالا اگر بولے چیش پک کالا و کلس کالا بچائی اکڑا او بیا مر شو نو دا غز دوی آر آگے سیدو بابا تیو اس ما باچا کا نو چونکہ خلق دارنا سا دیر خوشا دا نو نو سیدو بابا تیو چاکہ خلق دو والی زبا دو منم کنی نو آبا چایی بیا ختم شو دا غینا پس دا سواد خلق بیا پتا لاش کیو کسو باچا کو نو دا خدم شا میں اپلار تیو مویدو موری شریف تیو مویدو او دا سیدو پا دا خلقو تیو مویدو نو بیا وانا شو نو پا دے منس کے دے سیدو بابا خوبیانو زامنی مرشیو او داغا نوسی چیو اگر دیر وارو دو نسکالا سوار نسکالا داغا مرشیو خوب تی اگی لگ دوشو نو دیتے دا تاسو باچان چاہی خوب پیر باچان چاہی مکتاس بیو تن نشو کو دے نو پا زمانہ کے خوب بچی خوب سڑے نا دا گی اخو تقسیم گوڑے نیشی کنا نو دی انتارو کو نو دیو لگی دنو دا آغا سید اکبر شاہ زوی بدے میں اس کے مرو او نو سے دیر اوڑو کے ہو اپا ملکا کی ہو سے دمو تو ملکا پاچا ہوئیو نو دا آغا جوڑنا کن دا آغا ماما چو دا آغا نو سید اکبر شاہ دسیتانی میں اگر راو سایا بادشاہ کو
هغه چې راغی دلته کې بادشاه شو نو هغه خپله در خلافه جوړه کړه په کابل کې څنګه خوره جوړ کړه او د خپل ځان د حفاظت لپاره هغه دا خیال وکړو چې بله اهمه اهم خاندان د دې ده دی میاګولانو نو دې ده دې ده نو شل ده نو زما نیکونه او دې ټول لاړو په دې جولاګرام په دغه علاقه کې اوسېدو او په دې منځ کې یو دلته کې خبره مشهوره شوه چې دا سړک په شا واچا چې دی دې خادیانې دی او حقیقت دا دی چې خادیانې وو خو دروغ نه و شوي نو دلته کې پسې هم دا بغاوت شروع شو او دا طرف بچا صاحب هم واپس راغی او یو جنگ شو نیم ساحلو کې یووالی شو او سیدک بادشا د دې دننه وتښتېدو لاړ شانګله پار پاتر بندې لاړ امسټیټ ته لاړ شو نو بیا چې هغې عبدالد بادشاه یې وشاړو نو بیا یې بادشاه صاحب بادشا د سوات د ریاست بانی ګل شهزاده میا ګل عبدالودود د سیدو بابا په اولاد کې د یو داسې همګیر شخصیت مالک و چاچی په لومړي ځل د سوات د ټولو قبیلو خلک په یو ځای راغونډ کړل او په 1919 کې د یوسفزو د لومړي آزاد او روشن فکر ریاست بنیاد کېښود. دوی د به خلکو د ډېرې مینې او احترام نه بادشاه صاحب ویل. بادشاه صاحب ډېر په خیارتیا د ریاست بنیادونه مضبوط کړه او د ریاست دننه او بهر ټولو مخالفینو لې ماتې ورکړه. امن قائم کړو د ترخې نوې بنیادونه کېښودل. په دریم مئی 1918 ایسوی د فرنګیانو حکومت بادشاه صاحب د سوات د لومړي حکمران په توګه قبول کو. تر 23 کالو پورې هغې بادشاهي وکړه او په 12 دسمبر 1955 کې د ریاست واک اختیار خپل زوی میا ګل جهانزیب ته حواله کړ. نو بادشاه صاحب په دې منځ کې سیدو بابا دونو سی پاتې شو. یو بادشاہ صاحب چې هغه ته بیا زمانہ کې ګل شهزاده وي او د هغه کشر ورور چې و هغه ته به شیرین صاحب وي او خاندانی جنګونه مخکې شو نو د هغه دوه د دې د ترونو زامن چې وو نو هغه اول درې کسه یو شو یو مړ کړو نو بیا دوه کسه یو شو نو بلې مړ کړو حقیقت دغه دی تا ته ضرور نه شم ویلی نو بیا د دې بوم په منځ کې روانه و د دې دوه ورونو نو بادشاہ صاحب په سیدو کې اوسېدو او شیرین صاحب به په تیګامان ډېرې وتلی ښکته یو ځای دی هلته کې اوسېده او مور د دې یو وه هلته چترال او د شجاع الملک مهتر صاحب چې و د هغه خور وه نو هغې د دواړو وروڼو په منځ کې روغ نه شو راوستې سر روزی بده یو زوی سر و سر روزی بده بل زوی سر و خود بادشاہ صاحب دا خوش قسمتی و چی دا دیر سر جنگ و اپ آغا جنگ که شیرین صاحب شهید شو شهید و دا گار سو تاوی دا چی پا پاکستان چو حر تا شهید وی نو آغا چی کم ده نو بیا بادشاہ صاحب یوازی پاتی شو بیا بادشاہ کو نا او زه دا تاسو ډېر په فخر سره وایم چې بادشاہ صاحب یو ډېر نیک او ډېر ښه سړی و هغه دلته کې تحصیلونه جوړ کړو ایډمنسٹریټیو سسټم یې جوړ کړو فوج ورته مونږ شروع یو مونږ شی وساتله دیر په پنګ باندې حمله والا بعضې علاقې داسې وې چې دیر پہ قابض هم و او بعض ځای کې دعوا هم وه اوس به جنګېده دنیا باندې هم مقابل شو جی ایو شړل جی اوسه جی نو بیا دا سټیټ هي دا کوم چې څو وخت مرسیه ده جی دومره نو وړو کې بیا لوش بیا دوه نو لکه سونه چې مرسیه ده په جی